بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، من درس کے دو الفاظ و تشریح کو بھی انشاءاللہ تفسیر کے بھی شروع کو تفسیر القرآن تو الفاظ دی اور لفظ تفسیر دے او بل لفظ د قرآن ہے. اول بل تشریح دی قرآن د لفظ کو قرآن لفظ مستعملی گی پہ دو طریقو، یو حمزی سرا او بل بغیر د حمزه نه محموز او غیر محموز دواړه طریقو سره دا لفظ استعمال شوی دی. کله چې محموز والو په آخر کې حمزه والو نو بیا قرآن مصدر دی په وزن د فعلان، او د دې مصدر فعل راځي قرأ يقرأ قرآنا هو قارئ. همبیا دا معنا مصدری چې کله محموز والی دو معنو کې مستعمله شوې ده. یو معنا مصدری چې د هغې نه تعبیر کیږي په قرت او په لوستلو، دا لفظ مو مستعمل شوی موږ به معنا کو د لوستلو. په دې معنا باندې قرآن کې استعمال شوی دی. لا تحرک به لسانک لتعجل به ان علینا جمعه وقرآنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا کی جبریل علیہ السلام تو قرآن ویلو ڈیر دا حرس د وجنا چرترا نیر نشی جبریل علیہ السلام سرب الفاظ ویلو. اللہ دا آیات نازل کو لا تحرک به لسانک خپل جب پہ مخوزوا پہ وقت لستل دا جبریل کی ان علینا جمعہ و قرآن زمان پہ ذمہ باندے را جمع کول دا قرآن دستا پسینہ کی او قرآن ہو قرآن پہ مانا دا لستلو او بے دی لستل ستا پا جب ہم سمنگ پا ذمہ دی تانے بے کم الفاظ اللہ نئی رہی ٹول بدا تیا دی. ہم دویم دا دے استعمال شوے دے پا مانا دا عالم دے پار دے دی کتاب از منگ ستا سمخی تا جی کم مصحب پروت دے د دې لپاره عالم او نوم ګرځېدل ہے. سورۃ بنی اسرائیل کی په دغه معنا استعمال شوی ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. ان هذا القرآن هلته قرآن عالم دې لپاره د دې کتاب
دا قرآن دا کتاب یهدی للتی هی اقوم ہدایت کی اغ عقیدو ہغ اخلاقو ہغ اعمالو تا ہغ طریقو تا جی اغ بالکل برابری دی. دویم استعمال دا قرآن شوے دے غیر محموز دی پاخر کی حمزہ ونوے قرآن وے قرآن حمزین سرنو قرآن وے قرآن بیادا مشتق دے دا قرن غیر محموز والی مشتق دے دا قرن قرن وے لگی یو زی والی تا بے قرآن تو قرآن ذکر وے لإقتران السور والآيات والحروف فيه بديك سورتنا آياتنا أو حروف ديوب السيوزي شيدي سورة الفاتحة سورة البقرة سورة آل عمران تا سورتنا بكي يوشيدي أو بهر سورة كي آياتنا ميودي حروف بكي يودي دا کوغا لغوی معنی من اکڑا دا قرآن جو لغوی معنی کی دو استعمال شو لیکن پا اصطلاح دا علماء کی قرآن چاہتے لگی اور دا غیر تعریب سے دے علماء دا قرآن تعریب کرے دے و مختلف طریقو بعض علماء تو قرآن تعریف اوگت کرے رہے اوگت الفاظ و قیدونے پر کی ذکر کرے اور بعض علماء اختصار سر کرے پہ ذہن کی دا کیا نہ ہوئے کلب امن تاسو دے یوشی تعریف پہ یو کتاب کی گورو التبلن الفاظی بلزے کی بے گوری التب اگت الفاظی د تعریف دا اختلاف اصل کی بنا دے پہم د مخاطب کم عالم جی تعریف کی دا غم مخامخ مخاطب تی ذہن والے آغت اختصار سر تعریف کی اور جی کل دا غزین تیز نہیں نو قیدونه پکې زیاتې دي لپاره چې کوم اعتراضات د ده په ذهن کې راځي چې هغه ختم شي. دغسې د قرآن په تعریف کې بعض علما اوږدوالی کړی بعضو پکې د اختصار نه کار اخیستی لیکن اکثر علما تعریف چې کړی دی هغه دا دی القرآن هو کلام الله المعجز القرآن هو كلام الله المعجز ووحيه المنزل على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم المكتوب في المصاحف المنقول عنه بالتواتر او المتعبد بتلاوته كلام الله المعجز ووحيه المنزل على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم المكتوب في المصاحف المنقول عنه بالتواتر المتعبد بتلاوته هذه الفاظ تشريكه هو كلام الله المعجز داد الله كلامنا المعجز چه تمام انسانان عاجز کړي دي مقابلنا چې
څوک د قرآن مقابله نشي کولای. او وحيه المنزل، خدا د الله وحي ده چې نازله شوې ده په نبی صلی الله علیه وسلم باندې، او بیا المکتوب فی المصاحف، لیکل شوی په دې قرآنونو صحیفو کې، صحیفو کې به لیکل شوی هم ده، او المنقول عنه بالتواتر، الله نه مانا د نبی صلی الله علیه وسلم نه موږ ته را نقل شوی په تواتر سره، المنقول بالتواتر، په تواتر باندې موږ ته را نقل. متواتر تاسو پیژنئ چې دونه کسان یې نقل کی چې د هغې را جمع کیدل په یو خبره باندې دا کیدلی نه شي، چې دوی به اتفاق کړی چې راځه په دروغه به دا ځان نه ووایو. او المتعبد بتلاوته، د دې تلاوت کی اجر او ثواب دے. اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم احادیث موحدہ، اوکے یوتن انما الاعمال بالنیات دا الفاظ بار بار وی، یا الاعمال بالخواتیم وی، دی الفاظ و تا اجر و ثواب نہ ملا وی، یعنی پیو اجر بان پیو حرب و تسو لسنے کی ملا وی شینا، دا تب اجر و دینیت ملاوی کی جدا وی جدا دا رسول اللہ حدیث تے او غیبان زان پوی کئی یا بلتے بیانی پا غیبان با اجر و ثواب تے ملاوی کی، او دا قرآن تلاوت بخبل عبادت تے. اب قرآن کی دا دی قرآن دیر نمونہ راغلی دی، او دا کثرت د اسمام دلالت کوي په کثرت د مسما، موږ تاسو اوري وي کثرت د اسما دلالت کوي په شرافت د مسما. د دې مقصد دا دی، ګوره یو تن دی دا خلک تعریف کوي په دې چې دا عالم دی، سخی دی، دارنگ حلیم دے، متواضع دے، جی گورا سونے سپات دیر شون دلالت دے دا پشراپتو کو کنا. تو قرآن ہم دیر نمون راغلی، اول نم قرآن دے او مشہور دے پدے باندے ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم، سورہ دی بنی اسرائیل کی راغلے. تو مشهور نوم د دې الکتاب ده، لقد انزلنا الیکم کتابا فيه ذکرکم، سورۃ انبیاء کی راځي، ما نازل کړه تاسو ته کتاب، فيه ذکرکم، چې په دې کتاب کې تاسو شرافت ته، عربو ته چې خطاب والی، یا ذکرکم تاسو نصیحت په دې کې ده، ټول انسانانو ته چې خطاب والی. سورۃ فرقان کی نوم فرقان راغلے دے، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا، برکت چون کے دے اقزات چنازل کرے دے فرقان پخپل بندہ باندے، لیکون للعالمین نذیرا جد انسانان دو پار یرا ورکون کیچ. اب یہ قرآن تا فرقان زکہ ہوئی چہ دے پو وجہ باندے فرق رازی پا ما بین دا حق او باطل کی، صحیح عقیدہ غلط عقیدہ دا قرآن نہ معلومی گی، صحیح عمل باطل عمل لا دا قرآن نہ معلومی گی، نو زکہ تا فرقان ہوئی. او ذکرم نمی راغلے، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون،
سورت حجر کې منګ دا کتاب چې د نصیحت کتاب دې دام نازل کړه او د دې توصیف په تنزیل سم راځي و انه لتنزیل رب العالمین. کتاب البرهان فی مشکلات القرآن کی دا شہزالہ صاحب ابو المعالی عزیزی ابن عبد الملک چہ مشہور دے پہ شہزالہ تقریباً پنجم صدی کی تیر شو ہے ا کتاب لکھلے دے البرهان فی مشکلات القرآن پائے کہ دا قرآن پنج پنجوس نمونہ ذکر کری اور سیوتی سے کتاب لکھلے الاتقان فی اصول القرآن. سیوتی سے بیاغرا نقل کری الاتقان کی داغنا اور دا ہر یونوم دا پارے آیات پہ ذکر کر ہے لیکن پہ دی ٹول نمونہ کی دو نمونہ مشہور دی غالب او مشہور دو نمونہ دی دا قرآن. اول القرآن دویم الکتاب پہ دی ٹول نمونہ کی دا دو بانے مشہور دی الکتاب القرآن. دیکھیں نقطہ صدا بعض علماوی دے شہرت او دا غلبے دے دو نمونو دے کی اشارہ دا دیتا چھ گورا قرآن محفوظ دے پہ طریقے دے جب اسرا ہما او محفوظ دے پہ طریقے دے کتابت باندے ہما. القرآن مکہ منگ مانا اویلا سا مانا دا لستل مانا دا قرآن منقول دے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا پا واسطے دا نقل پا زبان صحابہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ازدکڑے ہو تابعین بے دا صحابہ نے ازدکڑے ہو تب تابعین دا تابعین نا دا سلسلہ را روانا دا الہ یومنا حازا یو یو تخیب لی بل تخیب لی بل تخیب او دا غشان پا طریقی دا کتابت امرا نقل لے محفوظ خود دی سرسرا اشارہ دا دیتا چی زان لا تلپس دا قاری کاپی ندے جی ترسو پوری دا مکتوب سر برابر نہیں وسی او قاری قرد دا قرآن کئی لیکن ظاہر کی جکم لکل شوئے قرآن دے دے سا موافق نہیں دی قرط لب اعتبار نہیں اللہ بدا کا قرط معتبری جی دے دی مصحب سا برابری حکم چی لکل شوئے دے دا غشان کہ یو مصحبی او اغی لکل شوئے لیکن دا مصحب دا قارین دا قرط سا موافق نہیں دی وقت کی جسونا قرآ دی کم قسم قرطو نہ کئی پہ تداول پہ نقل باننے او دا قرطنو سا دا کتابت موافق نہ دے دا کتابت پہ معتبر نہیں بلکہ اغا مصحب پہ معتبری چی دا قارینو دا قرط سا موافقی دا قارینو اغا قرط پہ معتبری چی کم دا دی مصحب سا موافقی نکتہ میں انشاءاللہ زین تپرے ہوتا دیکھ میں شوارش و حفاظت تا دعانو طریقو اللہ دا قرآن حفاظت کرے دے پہ طریقے دا قرط سا ہم سنچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تو خود لے پہ اقت طریقات تر وہ سا پورے منگ تران رسید لے پہ ذریعے دا ضبط صدر اغتا خود لے اغتا خود لے او دا غشان پہ طریقے دا کتابت تا منگ تراغ لے ولی قرآن کی اللہ دا وعدہ کردا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون من قرآن نازل کرے من بے حفاظت کو دا وجہ دا تورات کی تحریف شوئے دے انجیل کی تحریف شوئے دے
محرب کتابونه دي او صحیح ثابت ولا نشي. لیکن زمنګ تاسو دا قران تر وسه پوری پکې یو لپس تبدیل شوی نه ده، نه پکې حرف مبدل شوی. که یو تن ځان نه مبدل کی سم دواره خلق پہ تنقید و اعتراض کی جدا غلط تھے. ہر اعتبار باندھ محفوظ منگ تراغ لے ہاں قید یہ تعریف کی منگ قید کو لگا ہو کہ ہوا کلام اللہ و وحیہ المنزل، دادا اللہ کلام نے او دا اللہ وحی دا المنزل چی نازل شوی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا. اس مسئلہ غدا دا چی دا دی قرآن وحی دا اللہ تعالی دا طرفنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا چی شوی دا نو پکم کیفیت باندی شوی، او دا کیفیت اختلاف ذکر دے چدلت یو مسئلہ دا دا علماء پمنس کی چاہیے طویل کی مسئلہ دا کلام دا اللہ تعالی، اے اللہ تعالی تکلم کی بصوت و حرف او کنا. یو دا معتزلہ و مذہب دے، معتزلہ و مذہب اغدا دے جی اغید اللہ کلام نہ منی. ولی وی که منگ دا اللہ کلام اومنو نوی کلام پا جب باندگی مرائی غواری غاخون غواری شنڈی غواری، نو که منگ دا اللہ کلام اومنو لو نو بیا با دا اللہ دا پارداشین ثابت شی. جدا شین ہم ثابت کو نو اللہ مرکب شو، مرکب کو حادثی بیا خدا دشو لکا جی اللہ مخ کے نو رستو وجود تراغ ہے دے دو وجن را اولا گے دو استے صفت دا کلام نا انکارو واغی دا اللہ کلام نا منی. کم زی کم جل اللہ دا کلام صفت راغ لے ال تٹوت جنو کی تعبیر نہ کہی وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، التا تاویل کئی ونا دینا کو منگو تواز کو انا اللہ تواز نہ دے کڑے جبریل تواز کڑے و لیزان تے نسبت کڑے دے ادا زیب زیبانی تاویلو نہ کئی ندی نقصان دے وجہ نا چی دا اللہ دا صفت دا کلام نا اگی چرلٹ انکار کڑے. دویم ڈل دا ماتوریدیا او کلابیا اغی خزان منصوبی علی سنت الجماعت تا، معتزلہ خزان تا نہ ہوئی اغی بیارا لگی دلی دی اغی ہوئی چھے گورا کلام دا اللہ صفت تے خو صفت نفسی ہوتا ہوئی قائم دے پا ذات اللہ پورے خود تکلم پہ نہ کہی کلام نفسی او کلام لفظی. کلام لفظی اگر جی اللہ پہ تکلم کہی نا خود لیکن دا صفت قائم دے پا اللہ تعالیٰ پورے. ہاں دیم راجہ چیو گو رہے وقت معتزلہ ہوتا زی جی قائم پہ نہ پس پورے شو تکلم میں پیو نہ کو خیو شے شو کنا. ندرے مذہب دے دا علی سنت الجماعت محضہ جی کم دا قرآن و دا حدیث تعبیری دا غیو مذہب دا دے جی اللہ تعالیٰ تکلم کی حقیقتا بصوت و حرف حضرت اللہ صفت فعلی دے قسم قسم کلامنا دا اللہ پہ قرآن کی منقل لی پہ حدیث کی منقل لی او وقت پہ وقت باندے کئی
امام بخاری رحمه الله کتاب التوحید والرد علی الجهمیه کتاب پاخر کې دا مسله په مختلفو طریقو هغه بیان کړی. هدا علی سنت الجماعت هغه خود الله کلام منی کما یلیق بشانه هغه د شان څنګه لایقی. نو واحد الله تعالی خو آسان شو نو د دې اختلاف د وجنا اوس اختلاف راغی په دې کې چې قرآن چې موږ د الله کلام وایو او وحی وایو نو دا وحی نبی صلی الله علیه وسلم ته جبریل په کومه طریقه کړی. یو مذہب د اهل سنت الجماعت ته ازمن ستاسو عقیدم ده او دا د سلف صالحین چې کوم د قرآن او د سنت مطابق عقیده وه دا د هغې ټولو مذہب دی چې الله تعالی دا قرآن جبریل علیه السلام ته ویلی ہے الله پہ تکلم وکړو الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین جبریل علیه السلام ته واورېدو او جبریل علیه السلام بیا راغی او مقصد تلفظ نبی صلی الله علیه وسلم ته وکړو. نبی صلی الله علیه وسلم د جبریل نه ازده کړو او بیا را ولګېدو خپل امت ته هغه بیان کړو. امت ته بیا وروسته د هغې تکلم او بیان یې ورته وکړو. او دا مذہب حق مذہب دے بالکل موافق دے دا آیاتون دا قرآن او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث اسرا. قرآن کی جمع تاسو گورو نو دا قرآن نسبت اللہ تعالیٰ تشوے دے وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمًا. اے نبی انک لتلقى القرآن تا ته قرآن در کې دلش د چا طرف نه من لدن حکیم علیم د هغه طرف د هغه ذات د طرف نه چې حکیم هم دی علیم هم دی. ور الله یې ځان ته نسبت وکړو جبریل ته نسبت نه دی کړی. سورۃ توبه کې راځي و ان احد من المشرکین استجارک فأجره حتى يسمع كلام الله. یو تن د مشرکانو نه ستاسو د مسلمانانو ملک ته راځي امن غواړي تاسو له امن ورکوي حتى يسمع كلام الله تر دې چې د الله خبرې واوري. ګوره د قرآن نه تعبیر په څه کړی دی الله په کلام کړی دی خو الله په تلفظ کړی ځکه ورته کلام الله وایي. یا قرآن کی دی و اذا تتلى عليهم آیاتنا قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غیر هذا وبدله. کله چې بدیل استلیکی زمونږ آیاتنا او دا آیاتنا د الله دی هغه پې تکلم کړی دی ځکه ځان ته نسبت وکړو. یا قرآن کی زیب بزیری ونا دیناگو منگو تاواز کو اللہ تاواز کرے ذکر نہ دینا گو ویس قال ربک للملائکت تا قول اللہ کرے دے ملائکو تیویلی دی کلم اللہ موسیٰ تکلیما. او احادیثو کم صراحتن دا ذکر شوی دی جی اللہ تعالیٰ پا دی وحی بانی کلام کئی. ابن خزیمہ رحمہ اللہ نائے کتاب دے کتاب التوحید و اثبات صفات الرب کتاب التوحید و اثبات صفات الرب پائے کی باب ذکر کرے دے باب صفت تکلم اللہ بالوحی اللہ تعالیٰ پہ دی وحی بانے تکلم کئی تلپس پہ کئی پہ پائے کہ حدیث راوڑے دے دا نواس ابن سمعان رضی اللہ عنہ
نواس ابن سمعان رضی اللہ عنہ روایت ہے وی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دی اذا اراد اللہ عز وجل ان یوحی بالامر وی کلچ اللہ تعالی ارادہ کی جی وحی کی پیو امر تکلم بالوحی گورا دی لپستو گوری تکلم بالوحی اللہ پاک وحی بانی تکلم کی اخذت السماوات منه رجفتن او قال رعدتن شدیدہ اگر تکلم دا وجنا پس مانو بانی جڑا قار راشی سخوب پی راشی یر پی راشی بیادی فیضا سمع بذالک السماوات سعیقو چی اسمان والا مکل دا واوری دی طول بیوش چی و اللہ تب سجدہ پریوزی فیکون اول من یرفع راسا وی اول چی سر را پورتا کی جبریل وی فیکلمہ اللہ من وحی بما ارادا وی جبریل سا اللہ خبری ہوگی پخپل وحی اگور سیدی ستے تبرانی سے ہم راوڑے دے المعجم الکبیر کے تو ہم حدیث تے امام احمد رحم اللہ راوڑے دا غزوی دے عبداللہ ابن احمد کتاب السنہ کے حدیث تے دا مسروق قاغد عبداللہ ابن مسعود نے نقل کرے اذا تکلم اللہ عز و جل بالوحی کل جی اللہ تعالیٰ تکلم او کی پوحی سمع صوتہ اہل السماء و اذا اللہ آواز اسمان والا واوری سمع صوتہ اللہ آواز واوری دا غد شان سے چنگ لائقی اسمان والا فیخرون سجدن طول اس طب سجدہ بانی پریوزی حتی اذا فزعن قلوبهم و اذا خواب چی تلری جی نو بیا دیو دی پاسنو توی مازا قال ربکم نو گوروس تا حدیث تریح دے پدے اللہ تعالیٰ پا وحیبان تکلم کی دا اگر شان سے سنگ لائقی نو دیو جن پدے قرآن بانی اللہ تکلم کرے دے جبریل تا او جبریل علیہ السلام بیرا رسولے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا بے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تا بیان کرے صحابہ تابعین تا دا سلسلہ دا قچرا روانا دا حدا دا علی سنت الجماعت عقیدہ دا او دا بالکل برابر دا حکم کسان چی دا اللہ کلام نمینی اللہ کلام لفظی نہ مینی غدی وقت کی اکثر ماتوریدیا جد اللہ پا اسماء و صفاتو کی تاویلو نہ کی اور اللہ کلام لفظی نہ مینی نو دا اغیو بیا پا دی وحی کی دو قول دی یو قول دا دے دا قرآن جبریل علیہ السلام دے لوح محفوظ نہ اس دکڑے دے اللہ پہ تکلم نہ دکڑے بلکہ جبریل علیہ السلام لوح محفوظ نہ اس دکڑے التے کہ دلی الف لا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم ناغین اس دکڑی دی بیرا غلی دی جبریل علیہ السلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم تویلی اللہ پہ تکلم نہ دکڑے او یا جبریل علیہ السلام پر زڑکی القا شوی دا دیکھڑے نا زڑکی اللہ دا خبر و لورت جولے دا تیبی سے قول لے شارح دے دا مشکات دا آغا قول لے رازی دے
روحلمانی والا دوی ته نقل کړی دغه شان دي تفسیر بیزاوی والا معنی هر هغه څوک چې د الله صفت د کلام لفظي نه مني هغې به په دې نقصان کې پرېوتې دي. وایي دا جبریل علیه السلام د لوح محفوظ نه زده کړی او جبریل علیه السلام بیا راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلی او دریم قول په کې چادام کړی دی چې جبریل علیه السلام په زړه کې الله د دې معنا اچولې ده. معنا او الفاظ د جبریل دي لکه ګوره احادیث چې کوم دي که نه د احادیثو الفاظ د نبی صلی الله علیه وسلم دي خو الله ته په زړه کې دا خبره ور اچولې ده چې عمل الله په نس باندې مقبول دی په نیت سره. بیا نبی صلی الله علیه وسلم را لګېدلی د هغې نه تعبیر په کوم لفظ کړی په العمل بالنیا او انما الاعمال بالنیا. یا الله ته په زړه کې دا خبره ور اچولې چې دار مدر د اعمالو په خاتمه ده ویلي انما الاعمال بالخواتیم نبی سمت دا تعبیر وکړو. و اذا قصید قران القاء او معنا الله د جبریل په زړه کې واچوله بے جبریل علیہ السلام را اولگیدو دا تعبیری اکو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم دا تعبیر دا چا شو دا دا اللہ نشو دا دا جبریل شو. او یا اللہ دا نبی پزڑکی دا مانا چولی دا نبی دا تعبیر کرے دا لکا احادیثو نا نبی سلام تعبیر دا احادیثو دا مانا نا رسول اللہ تعبیر کئی دقسی وی دے قرآن دا الفاظ و تعبیر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے. لیکن دا دوارا مذہبون باطل لی او دا کم زیانا جوڑ شو اول باطل مذہب نا چی دا اللہ کلام نمینی لبزی پچھونا نقصان کی پریوتے نقصان کی سڑے پریوزی ګوره د عوامو په دې مسلو نه خبر نه دي. عوام خو وایي چې قرآن بس د الله کلام دی نور پرې نه پوهېږي خو اجمالا یې مني او چې دې شي نو ته پسې ورشي او قرآن سره دې تعلق نه وي د احادیثو سره تعلق نه وي نو ایسته په نقصاناتو کې به پرېوځې داسې حتی به ورو رسېږي چې بالکل حیران به شي چې زه څه وکړم هغه هدایت هغه رڼا به تا سره نه وي. راضی سے بارہ کی راضی نہ پاکلیات کی دا اللہ پدا کی روان ہوا خر کے اور سے تو جی بس نور ماتا اللہ عمران اور رکشو بس اس ماتا پتہ نہیں لگی عقلیات تھی جی بس ورزی حیران بچے نہ دا مذہب باطل لے وجہ تو بتلان یو دادا شگورا دا ٹول مسلمانان اتفاق دے پدی چ کلم د قران تلاوت کوي نو د قران د تلاوت نه مخکې کوم الفاظ وایي قال الله تعالی فی کتابه الحمید الله تعالی په خپل کتاب کې ویلي چاته نسبت کوي قال الله الله ته نسبت وکړو چې دا نسبت الله ته کو خدا دلیل دی په دې چې دا د جبریل کلام نه دی دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کلام نه دی. همدا مولیان په خپله په دې بیانونو کې وایي که نه وایي قال الله نو بیا ولې الله ته نسبت کې قال الله چې الله پرې تلفظ نه دی کړی څنګه نسبت کې. دویمه هغه ده چې د تمامو مسلمانانو په دې اتفاق ده چې دا مصحف چې دی دوه قایو په منځ کې ده د اول نواله تر اخره پورې وایي دا د الله کتاب ده. بیا خو ستاسو د قول مطابق په کار دا دی چې موږ داسې ووایو چې دا قول د جبریل دی یا دا قول د نبی صلی الله علیه وسلم دی. دریمه قرآن کې الله وایي قل نزلک روح القدس من ربک بالحق سورة النحل کې الله وایي یو سل دویم نمبر آیات
قلت يا پیغمبر نزل روح القدس دا قران جبريل عليه السلام را وړ استاد رب د طرف نه په حق کچرته منګه دا عقیده ومنو چې نه دا الفاظ د جبريل لي بیا خو الله په امر نه دی نازل کړی الله تعالی طرف نه خو نه دی راوړی بلکې دا خو د جبريل دی همدارنګې دا د الله امر نه شو بیا خو د محمد رسول الله سلام کلام شو بل قرآن گیری وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله بنایو لورک تر دې چې د الله کلام واوري نو بیا خو دینه معلوم شو دا چې قرآن د الله کلام خو نه دی په کار دا چې کلام جبریل یې ویلی کنه دې وجه دا مذهب باطل دی دواړه مذهبونه باطل شو صحیح مذهب ته چا شو اهل سنت الجماعت شو ګوره څونه پاک مذهب دی دې عوام د دې مذهبونه خبر نه دي که خبر شو دی وختي به دې څوکي وبه دې ګرځي لکه دې خو ته دا ورته ذهن کې ور اچولی دي چې بس دا خو رسېدلي خلک دي او بس دا پویه خلک دي او دوی ښه پوهېدل او دوی په استنباط ښه پوهېدل موږ نه پوهېده که پوهېدل چې کلامونه بیا نه کوله لکه دا خو د یو انسان ذهن هم نه مني دې ته ویل کېږي بنا د فاسد په پاسې د دویم قید موږ ولګو ووحیه المنزل چې دا وحی د الله د المنزل چې نازله ده اوس دا قرآن نزول په کومه طریقه شوی نو ګوره یو آیاتونه د قرآن دي نو آیاتونه د قرآن خو دلالت ظاهر کې په دې باندې کوي چې قرآن په یو ځل نازل شوی په رمضان کې نازل شوی په لیلۃ القدر کې نازل شوی درې آیاتونه دي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس دغه آیات د سورت بقرې دلالت کوي په دې چې قرآن په میاشت رمضان کې نازل شوی دی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن انزل څه معنا ده چې په دې میاشت کې قرآن نازل شوی دی همدارنګه سورت قدر کې دي انا انزلناه في ليله القدر دا قرآن موږ نازل کړی دی په ليله القدر کې او سورت دخان کې وای انا انزلناك في ليله مباركه ابي د دې دریوانو آیاتونو تعارض نشته ولی ليله مباركه او ليله القدر دا یو شپه ده ليله المباركه متوي ليله القدر متوي او دا ليله مباركه او ليله القدر پر رمضان کې ده نازل شوی په رمضان کې او په کومه شپه په شپه د لیلۃ القدر کې نو ظاهر کې استعارض رانه ده لیکن موږ چې وګورو نو هغه عملی نزول د قرآن نبی صلی الله علیه وسلم ته په یو ځل خو نه دی شوی دریش کاله کې شوی دیارلس کاله مکه کې لس کاله مدینه کې لګ لګ برات لو کنه آیاتونه دلالت کوي دا چې په یو ځل نازل شوی او ظاهری عملی حالات د نبی صلی الله علیه وسلم دلالت کوي په دې چې لګ لګ نازل شوی دی او بعضی آیاتونه هم دقه دي چې هغه هم دلالت کوي په دې چې قرآن په یو ځل نه دی نازل شوی وقالوا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك واذا لق لقم تولي نازلكو لنثبت به فؤادك دير پارچ من گستا سڑ پاگی بانی مضبوط کو جدید و نم لق لق نازل کڑے نگورا
اوس د دې آیاتونو په منځ کې تعارض دی. د دې اشکال ختمېدو د وجې نه په دې کې مذاهب دي د علماو تقریبا څلور مذهب جوړیږي، دوه پکې مشهور دي دوه پکې غیر مشهور دي. یو مذهب چې عام د جمهور علماو دی او د عبدالله ابن عباس نه نقل لے، چې وایي د قرآن یو ځل نازل شوی دی د لوح محفوظ نه اسمان د دنیا ته، پاس دی اسمان تا کم اورنی اسمان دی دلته یو ځای دی بیت العزت ته وایي، خو دا بیت العزت جدا دی او یو پاس دی بیت المعمور هغه جدا دی. بیت المعمور په اوم اسمان کې دی او دا بیت العزت په دې پاس اسمان کې دی، بالکل دی کعبه ته محاذی، دلته بیت العزت وایي. نو یو ځل نازل شوی دی د لوح محفوظ نه بیت العزت ته په یو ځل په لیلۃ القدر کې او په لیلۃ المبارکه کې او په شهر رمضان کې، او بیا د هغې نه وروستو لږ لږ نبی صلی الله علیه وسلم ته د حالاتو مطابق به لږ لږ راتلو. دا دویم نزول شو. کم آیاتونو کې چې نزول د قرآن په یو ځل ذکر دی نو دا اولنی نزول مراد دی، اسمان د دنیا ته الله نازل کو. انا انزلنا فی لیلۃ القدر په څه معنا کو؟ موږ دا قرآن ټول نازل کو په لیلۃ القدر کې اسمان د دنیا ته. او انا انزلنا فی لیلۃ مبارکه شهر رمضان الذی انزل فی القرآن، دغه معنا ده چې قرآن په یو ځل باندې بیت العزت ته راغلی. او دویمه دا رستو جلدی لولا نزل علی القرآن جملة واحدة، دا دی بیت العزت نا ولی پیوزل نرازی التا نبی لگ لگ راغ لے دے. دا قول دے عبداللہ ابن عباس، او دا عبداللہ ابن عباس نا دا پا مختلف روایتو باندے نقل لے، مختلف روایتو نا هدا دی مختلف طبرانی صاحب راوڑے پل موجم الکبیر کی، او هغه روایتونو یو بل تقویت ورکی تقویت تر دې چې زرقانی صاحب وایي چې دا احادیث چې کوم د عبدالله ابن عباس نه نقل دي وی دا سیدی بیا دا موقوف روایت هم په منزله د مرفوع دی. دا موقوف هم په منزله د مرفوع ای عبدالله ابن عباس رضی الله عنه چې دا قول کړی دی، نو دا به د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی. ولې قول د صحابي کې تفصیل دی پکې حجت دی که نه؟ په دې د اکثر علماو اتفاق دی، د ټولو علماو چې یو صحابي داسې یو قول وکړي چې په هغه کې اجتهاد نه چلیږي، د غیب سره تعلق لري او دا صحابي مشهور هم نه په نقل د اسرائیلیاتو، بای صحابه داسې وو چې د اسرائیلیاتو نه به نقل کو. عمرو بن العاص غوندې کې، عبدالله ابن عمرو بن العاص غوندې کې د اسرائیلیاتو نه په نقل مشهور نه ای، او داسې یو خبره وکړي چې پاکې اجتهاد نه چلیږي نو دا موقوف به په منزله د مرفوعی. وی دا خبرم موقوف دا خو په منزله د مرفوع ده، ځکه
چې نزول د قران د لوح محفوظ نه بیت العزت ته په دې کې اجتهاد او رایا کار نه کوي. دا د چا سره تعلق لري؟ دا هم د امورو د غیب سره تعلق لري. او عبد الله ابن عباس اسرائیلی روایتونو باندې مشهور خو نه دی، د اسرائیلیاتو نه خو نقل نه دی کړی. موږ وایو کېدای شي ده دا خبره نقل کړي، ټیک ده، خو د بني اسرائیلو نه بیا نقل کړي، نه اسرائیلیاتو باندې مشهور نه دی. نو ظاهر دا ده چې دا بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی. همدا وجه ده چې امام قرطبي رحمه الله اجماع ذکر کړی ده، چې یعنی د عام علما اجماع ده په دې چې قرآن یو ځل نازل شوی ده لوح محفوظ نه بیت العزت ته په یو ځل په لیلة القدر کې. سیوتی صاحب په الاتقان کې د قرطبي صاحب اجماع نقل کړی. دا مشهور قول دی. او بیا د هغې نه وروستو په دیرش کاله کې څه شوی دی؟ لږ لږ نازل شوی. دویم قول هغه دا دی چې نه، قرآن صرف یو ځل نازل شوی او د لوح محفوظ نه راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم ته. دا نه چې یو ځل د لوح محفوظ نه بیت العزت ته او بیا د بیت العزت نه لږ لږ نبی صلی الله علیه وسلم ته، نه اول نه د لوح محفوظ نه نبی صلی الله علیه وسلم ته راتلو لږ لږ. دا قول شعبی صاحب نه نقل لی، شعبی نه. هغوی ظاهر کې چې موږ وګورو نو ظاهر کې هم دقه سیده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په وخت په وخت باندې به وحی د قرآن کېدله. حکم آیاتونو کې چې دا دي چېرې قرآن الله په رمضان کې نازل کړی یا لیلۃ القدر کې یا لیلۃ المبارکه کې راغلی، هلته لنډ تاویل کوي. انا انزلناهو ابتدأنا نزوله، من شروع کړی د نزول د دې په رمضان کې او شروع هم کړی د نزول په لیلۃ القدر کې او شروع هم کړی دا په لیلۃ المبارکه کې. او دا تاویل ځکه کو وی قرآن کې دی وقرآنا فرقناه لتقره على الناس على مكس ونزلناه تنزيلا. وی دا قرآن موږ لږ لږ نازل کړی، یو ځل هم نه دی نازل کړی. لتقرأوا علی الناس علی مکس، دیر پار چې تی خلکو ته په آرام آرام وی. او نزلناه تنزیلا، او موږ لږ لږ نازل کړی. همدا قول شعبی دی. لیکن د شعبی صاحب دا قول دی، خو لیکن د عبدالله ابن عباس قول ته نشي رسېدلی. وجه دا دی یو چې پخپله د اثر د شعبی ابن جریر الطبري نقل کړی دی، خو د هغې سند ضعیب دی. ولې د هغې په سند کې عمران ابو العوام دی؟ عمران ابو العوام، او د هغه په باره کې حافظ ابن حجر په تقریب کې وایي صدوق یهم، صدوق دی خو وهمونه ورته راځي. دویم وجه د ضعف یې دا ده چې په دغه روایت کې چې شعبی ته نقل شوی دی او د هغه نه روایت شوی دی، په هغه کې عمرو ابن عاصم الکلابی دی.
عمرو بن عاصم الكلابي صدوق في حفظه شيء حافظ ابن حجر تقريب كذا بارك واي صدوق في حفظه شيء صدوق تقول هذا بحفظ كذا شيء ذا دوام وجه هذا شتكت ابن جرير الطبري الشعبي ندا قول نقلكو شي قران بيوزل نازل له لكن الشعبي نبل قولم نقل له ابن جرير الطبري نقل كره باسناد صحيح موافق لجمهوره شي قران دوزل نازل شوي يوزل اسمان الدنيا تا او بيا اسمان الدنيا نلغ لغ راغن تو قول شو کم قول چې د یو ځل دی هغې په سند کې کلام شو او کم چې د جمهور سره موافق دی نو هغه سند یې صحیح شو. درېمه چې د شعبي قول د صحابه او د جمهورو د هغې د قول نه خلاف دی او قاعده دا ده چې کله یو صحابي قول وکړي او بیا داسې قولي چې اجتهاد پکې نه چلیږي هغه بیا په منزله د مرفوعي نو د هغې څه که د چا قول مخالف راشي هغې له به اعتبار نه وي. هم بل قول د علماو دا دی چې ګورې یو ځل قرآن نازل شوی دی اسمان د دنیا تا خو د کال کال مطابق مثلا دی لیلۃ القدر کی بدونه عیسی د قرآن نازل شوا چې راتون کې لیلۃ القدر پوره بچونه وا بیا به کال له بدونه عیسی لوح محفوظ نه په یو ځل بیت العزت تراله لیلۃ القدر کی ټول کال نو تقریبا درش کرے دی نزول شوی په لیلۃ القدر کې اق عیسی په یو ځل او بیا اق عیسی په کال کې لگا لگا دا قول مقاتل صاحب دی مقاتل ابن حیان قول له دارنګي حلیمی صاحب ماوردی صاحب دا داغی مذہب ہم دے خدا قولم قوی نشو ہم چلو رم قول دو علماء دا دے چلو رم قول چی نزول دا قرآن چلور کرتے شوے نا چلور ندرے کرتے یوزل اللہ نازل کو لوح محفوظ تا پید لوح محفوظ نہ اللہ نازل کو اسمان دی دنیا بیت العزت تا او بید بیت العزت نہ اللہ لگ لگ نازل کو ویدہ درے کرتے نازل شوئے دے نزول درے کرتے دے لوح محفوظ نہ یوزل اوشو بیت العزت تا دے بیت العزت نہ بیا لگ لگ ولی وی قرآن گری بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ غینا معلومی کی جدا اول الت دے بیا رستو دا غینا لگ لگ اللہ نازل کرے ہے اب دیکھیے راجی قول جمهور علماء شو اللہ دا نازل کرے دے پہ یوزل دا لوح محفوظ نا اسمان دا دنیا تا بے اسمان دا دنیا نے لگ لگ نازل کرے ہے مزین تا دا سوال لازی چی دے کسا حکمت تا ہے اللہ تعالی یوزل اسمان دو دنیا نہ را نازل دا لوح محفوظ نے نازل کو اسمان دو دنیا تھا
او بیا دا غی نه لگ لگ نازل کو نو خود لوح محفوظ نه به لگ لگ نازل ولا د شعبی رحم الله دا قول مطابق او بدی کی به حکمت علماء ذکر کړه ہے. سیوتی سے دا ابو شامہ نے قول نقل کرے ہے بیان دا حکمت کی, ہی تفخیم امر القرآن پدی کی اصل کی اشارہ دا عظمت شان دا قرآن تا, جدا قرآن کو عظیم الشان کتاب دے, او امر من نزل علیہ او عظمت شان دا اغا چاچ دا قرآن پہ نازل شوئے دے چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے. اللہ اسمانون والا تا خبر ورکو چھ ور دا اخرنے کتاب دے نازلی دن کے دے پا خاتم الرسول, او دا سی امت تے اللہ را لے گی چھا پا ٹول امتون کی اشرف دے. چگور یو زلی لوح محفوظ نہ دنیا تراڑو اسمان دو دنیا تا, او بیاد اق نے لگ لگ ورکو پا خلاف دو مخکینو کتابونو تورات پا یو زل اللہ موسیٰ علیہ السلام تور کرے دس ینو چی لگ لگ ورکے دو پا یو زلی اللہ ورکو اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیم پا یو زل ورکڑے وے نبی آبا دے عظمت نوے معلوم شوے. ہاں قرآن یو زل اسمان دو دنیا تراوڑو بے اسمان دو دنیا نے لگ لگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تورکو دا پار دا عظمت شان دے دا گو حکمت شو پا دی کی چی لگ لگ والے نازل شو دا پا یوزل والے نازل شو ہم بے لگ لگ والے نازل کرے دے اللہ پا یوزل والے نورکو نو دا غیم بیا علماء فیدی و حکمتون بیان کری دی فیدی و حکمتون بیان کری حکمتون اغداری چی تثبیت قلب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقت وقت با اللہ نبی لتسلی ورکولا ولیکن بیوز القرآن نازل شوئے ہوئے بے با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسلی کم زینہ ورکی دل ہے اللہ دے فیدی تے اشارہ کردے دا وقال الذین کفروا لولا نزل علی القرآن جملتا واحدا کافرانو ادا قرآن پی ولی پیوزن نازلی گی اللہ جواب کو کذالک لنثبت به فؤادک ورتلناک ترتیلا منگ لگ لگ نازل کرے دیر پار استاذ پہ مضبوط کو ورت اللہ کو ترتیلا اور استلم دے پلستلو وکلن نقص علیک من انباء الرسل ما نثبت بی فؤادک ورت اللہ کو ترتیلا دا آیاتم بھی دلیل لے نیو فیدہ پکی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تسلی دا دویما فیدا آغا تدریج دے پا تشرید احکامو کی کہ اللہ دا ٹول احکام پا یوزل نازل کرے وے نو کیے دے جی مکی مشرکانو بت انکار کرے وے منگ دانو منو زکر ٹول دن دا غیو دا عاداتو نا بدلو نو کی ریشی انکار بے تکڑے وے نو اللہ وقت وقت پاندے یو حکم برا لے گو یو یو حکم برا لے گو نو دیو اغیت عمل کولو بانے تیارو. حدیث دا عشر زران حالے وی نزل اول ما نزل منه وی قرآن کی اول جی نازل شوئے دے سورت من المفصل سورت تے دا مفصل جی پاکی ذکر دا جنت تے دا وور دے حتی اذا ساب الناس الى الاسلام
کله چې خلک اسلام ته راجم شو نزل الحلال والحرام دا غي نرست حلال او حرام نازل شو ویک اولنا الله دسی ویله لا تشرب الخمر شراب بنس کوي کیرې چې دی ویله چې شراب خو موږ نه شو پرې خوسته که دسی ویله چې زنا مکوي دی به ویله چې لا ندع الزنا ابدا موږ نه پرې نه شو پرې خوسته د دې د وجې نه اول قیامت خوف ایمان خبرې دا نازل شوې بیا وروسته تشریف احکام رااله دریم حکمت پکې دام دی چې وخت په وخت به مسائل امت ته راتله صحابو ته به مسائل لال د نبی سم نه بیا تپوس وکړو الله تعالی به نبی ته د هغې مطابق وحی وکړه د دې د وجې نه لږ لږ نازل کو الله بل پکې فائده تجدید الدعوه للکفار غرض پکې دا دی ار وخت کافرانو ته نوې نوې دعوت ورکی که قرآن یو ځل نازل شوی وی بیا به د کافرانو ته تجدید د دعوت نه وی که نه وخت په وخت به کافرانو ته نوې نوې دعوت ورکېدلی شو او بله فایده پکې دا ده چې د کافرانو کوم اعتراضات و کوم شبهات به و وخت په وخت په نبی صلی الله علیه وسلم باندې الله په توحید باندې نو د هغې د رد دپاره به الله وخت په وخت آیاتونه نازلول او بله فایده پکې هغه دی تیسیر و حفظ القرآن الکریم چې دې زده کړه صحابو ته آسانه شي ولې که یو ځل باندې قرآن نازل وي پوره به یې زده کړی نه وی و چې لږ لږ به نازلېدلو صحابو به ازده کو نو بیا به دا قرآن ته پوخ مضبوط یادو ابو عبدالرحمن السلمي هغه د صحابو نه قول نقل کړی چې انهم کانو اذا تعلموا من النبي صلی الله عليه وسلم 10 آیات و چې دوی به د نبی صلی الله عليه وسلم لس آیاتونه ازده کړه لم یجاوزوها وإذا لسنا بأخوة نور تنطل حتى يتعلموا ما فيها من العلم شاكي دن سونا مسائل أو أحكام دي طول بي إزدكرة بيبا نور تطل بيبا نور تطل عمل بين باغيباني وكو وغير ذلك نور حكمتنا دي علماء أغبيان قريبي دي شاكي حكمتنا دي وجينا الله قرآن په یو ځل نه دی نازل کړی د دې مناسبت سره لفظ د آیات او لفظ د سورت چې سورت څه معنا ده د آیات څه معنا ده موږ استعمالو کنه قرآن دی او سورت دی او آیات دی نو دا آیت په لغت کې مختلف معنو سره ځي کله کله یو لفظ مشترک د ډېرو معنو د پاره استعمالیږي نو آیت کله په معجزې په معنا سره ځي معجزه هر هغه شی چې انسان عاجز کوي د هغې د مقابلې کولو نه الله سل بني اسرائيل كم آتيناكم من آية بينا دي بني اسرائيل نتفوسك كم آتيناكم من آية بينا سونا معجزات ملخكار اخكار ورقدو دي موسى عليه السلام بلاس سونا ناشنا ناشنا معجزي اخكار شوي بي ودي بي بي ايمان ندير آوڑي دویم په معنا د اخکار علامه العلامه الظاهره اخکار علامه قران گیری ان آیت ملکه ان یاتیکم الطابوت
ما چې دا طالوت تاسو لپاره امیر منتخب کړی نو د ده ښکاره نښه د صحیحوالي چې دا صحیح امیر دی او الله به در سره تعاون او مدد به کوي هغه دا دی ان یاتیکم الطابوت هغه تابوت چې جالوت تاسو نه قبضه کړی او پاک ستاسو تورات هم دی اب الله تاسو ته بیرته راولي. نو دریم راځي په معنا د الامر العجیب هغه خبره چې ناشنا خبره یې هغې ته هم آیا وایي. الله وی وجعلنا ابن مریم و امه آیة ګرځولی موږ ابن مریم عیسی علیه السلام چې الله پیدا کو په کیر د پلاره او د هغه مور چې د هغې نه الله دا بچې پیدا کو په کیر د خاونده آیا دا یو ناشنا امر دی چې دلالت کوي د الله په قدرت د الله په وحدانیت. کله په معنا د عبرت سم راځي ان فی ذلک لآیا بیا دا لفظ د آیات مشتق دی راجی قول مطابق علماء پکې مختلف اقوال کړي دي راجی قول دار چې دا مشتق دی د تعین التعی تی حمزه ڈبل التعی تعی په معنا د تثبت مضبوطوالی ته ویل کیږي التثبت والاقامه علی الشیء یو شی باندې کلکېدل مضبوطواله. هبیا زمونږ ستاسو په اصطلاح کې آیات څه ته وایي دا خو لغوي معنی مو کړې او زمونږ ستاسو په عرب کې آیات او په قرآن کې آیات څه ته وایي د هغې علماو تعریف کړی دی چې طائفة من القرآن منقطعة عما قبلها وما بعدها تسيسد القرآن منقطعة عما قبلها كده ما قبل منقطعة وما بعدها درستنا منقطعة لذكر ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين مخكنا مراجدا درست الذين يؤمنون بالغيب نمجدا دته ویلېږي اولها مبدا ومقطع د دې ابتدامي د دې انتهامي او هي مندرجه فی سوره او آیات به په صورت کې دن نه وي صورت نه آیاتونه بار نه وي صورتونه کې به دن نه آیاتونه وي. او د راجی قول مطابق معرفت آیاتونو موقوف دی په نقل موږ چې په یوزی باندې وقف کوو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به نقل او په دې کې اجتهاد نه چلیږي چې موږ را ولګیو په خپل اجتهاد څوکو په یوزی باندې وقف وکیو آیات جوړ کړو. بل لفظ د صورت ته صورت په لغت کې څه ته وایي نو ابن فارس صاحب وایي ابن فارس وایي دا لفظ د صورت دا دلالت کوي علی علو و ارتفاع يدل علی علو و ارتفاع دا دلالت کوي په علو او په ارتفاع هغی جمع سور ده او سورات ته هم په اصطلاح د علماو کې صورت څه ته وایي په اصطلاح د علماو کې طائفة من آیات القرآن طائفة من آیات القرآن مسمات باسم خاص دا څه ایسه د آیاتونو د قرآن نه او مسمات باسم خاص
چې مسمات ته په اسم خاص را ولها فاتحه و خاتمه، د دې فاتحه هم شته خاتمه هم شته. او اقلها ثلاث آیات، او اقل درې آیاتونه دي. هذا فیدی په بینازین کې دا کې نه وایي ټول سورتونه په قرآن کې یو سل څوار لستی، ټول سورتونه یو سل څوار لس. اول فاتحه اخری سورة الناس، شمار د آیاتونو د قرآن عام مشهور خدا د شپږ زره شپږ سوه شپږ شپېته، خدا غلط قول دی، اسی غلط مشهور دی. ټول آیاتونه شپږ زره دوه سوه نور لستی، خدا مکی د مکی قاریانو د قول مطابق، کم چې قاریان د مکی دی د هغوی د شمار مطابق شپږ زره دوه سوه نور لس آیاتونه دي. او د قراو د کوفینو د قول مطابق شپږ زره دوه سوه شپږ دیرش دي، د دې او د هغوی په منځ کې د هغوی نور لسو دا شپږ دیرشو. او د بسرینو د قول مطابق شپږ زره دوه سوه څلور دي، شپږ زره دوه سوه څلور. او د بل قول مطابق د بسرینو هغه دوه زره شپږ سوه پنځه دي، د بسرینو د قول مطابق. هند شام والا د قول مطابق یا دوه زره دوه سوه پنځه یا دوه زره دوه سوه شپږ دي، دغې نه دوه قوله نقل لي همې ذهن کې دا کېنه وایي. دا اختلاف اصل کې بنا دی په دې چې بعضې کسان په یو ځای وقف وکي او بعضې کسان په بل ځای وقف وکي، د هغه وقفونو د وجې نه لږ دا فرق راغلی، چا پنځه حساب کړي، چا څلور حساب کړي، او چا نورلس حساب کړي، چا شپږ دېرش حساب کړي، خو دوه سوه نه بره نه دي. نو دوه زره شپږ سوه شپږ شپېته والا هغه قول کمزوری شو، هغه اسې غلط مشهور دی. اوس عوامو کې دونه جهالت دی که ورته دي وایي دونه آیاتونه نه دي، وګور قرآن آیاتونه نه مني. بیا د مولیانو په خولې کې هم دی الله مور والا چې هغه غوندې کې مولایي، او ګوره قرآن قرآن هم کم کو مونږ وایي تاسو راسي وچ سر ته ورسوئ کنه، راځه ساده قرآن بدر کو ته کښېنه ته حساب کا. اوس ور کال کوټر هم شته، هر چی شته دی، د بقره دونه آیاتونه دي، پلان کې دونه دا جمع کړه کنه. نو دا قول غلط مشهور دی، اکثر غلط مشهور زمونږ ستاسو په معاشره کې رواني، او په هغې پسې خلک رواني بې تحقیق. عدد کلماتو دی قرآن کې ټول کلمات څونه دي، عدد کلماتو واو یا زرا سلور سوه نه دیرش، و او یا زرا ستتر هزار چار سو انچالیس، واو یا زرا سلور سوه نه دیرش. دا د عطا ابن یسار د قول مطابق چې هغه کوم کلمات شمارلی دي. عدد د حروفو په دې قرآن کې څونه حروف دي؟ عدد د حروف سلور درې لکه درې لکه څلوېښت زره اووه سوه څلوېښت، درې لکه
سلويق زرا وسوا سلويق دادا حروب دي انتا سوائیو کنے چاہیو حر پولیس تو لدونا عجر سواب بپی اللہ ورکی نا لستو لس پدی کی ذرہ ورکا نا تویلے چی چاہ قرآن اولیس تو لو اللہ ولدونا لکا عجر و سواب لپی ورکی اب ایدہ ابتدا دا نزول دا قرآن لیلت القدر کی شوی پا مکہ کی نزول دا قرآن سونا مدو مدت النزول فی مکہ دیار لسورزی پنزمیشتی دولس کالا دولس کالا پنزمیشتی دیار لسورزی دونک ارزو کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تپا مکہ کی وحی شروع شوی ہوگا او مدت النزول فی المدینہ نہا ارزی نہا میاشتی نہا کالا نہ کالا نہ میاشتے نہ اورز دا مدد نزول وا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تب مدینہ کی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات تنزدی وحی منقطع شوا اب ادام زین کی کہنا وی دا کم چیز منگستا سو پمخ کی دا قرآن مدون دے دی تدوین دا قرآن وی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی دا قرآن مدون نو ارے صحابی بزان زان سے لکھ لے ہو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بے دا قرآن تدوین کرے دے او ابو بکر صدیق دے دے وجنہ کو چی امامت جنگ کے دیر قاریان شہیدان شو نو دے ویری دو کہ اسے نا دا قارین دسی پنور جنگون کی شہیدان چی قرآن زان سوی نسی راشا وسی راجم کے اوزیتا کمڑشو نو کتابتی با منسر موجودی اگین با خلق زدکڑا کئی نو آغا راجم کڑا ابو بکر صدیق پول قرتون راجم کڑوی اوزیتا پی عثمان نسی آنکو دوین تدوینو کو او دا غی باعث داو حذیفہ رضی اللہ عنہ راغی عثمان تیویل ارمینی جنگ تتلو پاکی مختلف ملکونو کسانو یو بیو قرط ویلو بل ببل قرط ویلو بل ببل ویلو نزدیو چیو بل سے اختلافات تو جنگو نکڑے وی نو حذیفہ عثمان رضی اللہ عنہ تیویل چی دا خلق دی اختلافات نا ختم کا پیو قرط راجم کا عثمان بیٹول پیو قرط قرآن ناجم کنو قرتون تل رکڑو نو دیتا غا تدوین دا قرآن ہوئی ہنی کلشے وے ہو صحابہ وزان سے لکے لے خویہ وزے تراجم انو ہمی دا زمنگ ستا سمکتا چی کم تدوین دے دا دا عثمان نزان خود تدوین دے مرتب دے نو پیدا سورتون چی دی کی دی مرتب دے دا دا تذکر ویم چی اکثر پا دی کتابون کتاب ستا رازی تیوال مپسل او سات مپسل او قصار مپسل نا چی اسطلاح سڑی تا نی معلوم نا بیا با غالفاظ سڑی چنگ پیشی دیو تقسیم کردی دی دا سورتونا سلور قسمونو تا یو تا تیوال وی بل تا میئین وی بل تا مثانی وی او بلتا مفصل او مفصلات توی اب دیکھ اول تیوال چی کم دی تیوال دا او سورتون دی اگد اگد سورت بقرہ سورت آل عمران سورت نساء سورت مائدہ سورت انعام اعراف انفال او براءت دیو قول مطابق او چو کوئی سورت یونس انفال او براءت یو سورت واقلی نبیدہ تیوال شو
او کدا جدا جدا سورتونه والے بیا تیوال نشو تیوال به سورت یونس ته حدویم میین دی میین میین اغه سورتونه ته لکیږي چې داغي آیاتونه د سلو نه زیاتې هر اغه سورته چې پاکي آیاتونه د سلو نه زیاتو اغه ته میون ویل کیږي. دریم نمبر مسانی دی مسانی اغه سورتونه ته ویل کیږي چې په اوږدوالي کې سلو ته آیاتونه نه دي رسیدلي خو هغې ته نږدې دي، آیاتونه یې د سلو نه دي اوړېدلي خو لیکن تیوالو او میینو ته نږدې دي په اوږدوالي کې. دې ته بیا ویلی کیږي مثانی. دریم نمبر مفصلات دي چې دا شروع کیږي د سورة قاف یا د اول د حجرات نه اخر د قرآن پورې، دې ټولو ته مفصلات وایي. هم بیا په هغه مفصلات کې درې قسمه دي، تیوال مفصل، اوسات مفصل، قصار مفصل. تیوال مفصل شروع کی د سورة قاف نه تر عما يتساءلون یا سورة بروج پورې، او اوسات مفصل د سورة بروج نه شروع کیږي تر لم یکن الذین کفروا پورې، او د لم یکن الذین کفروا نه والا تر اخره پورې دې ته ویل کیږي قصار مفصل. مفصلات دې ته ځکه وایي چې دا زر زر د بل سورت نه جدا کیږي، ځکه ورته مفصلات ویل کیږي. دا هغه تشریح د لفظ د قرآن. اوس به راشو لفظ د تفسیر ته. تفسیر القرآن د مضاف الیه تشریح مخکې مو کړه، د دې د وجه نه چې موږ تفسیر اصل کې د قرآن کوو نو اوس لفظ د تفسیر. تفسیر دو الفاظ استعمالیږي، یو لفظ د تفسیر استعمالیږي بل لفظ د تعویل استعمالیږي. تفسیر چاته وي، تفسیر په لغت کې باب تفعیل له ماخوذ ده د فسر نه. فسر خپل معنا ده الابانه والکشف واظهار المعنى المعقول، وضاحت ته وي ښکاره کولو ته ویل کیږي، او هغه مقصد را معلومول. باب ضربا نصر دوانه ده، ضربا نصر دوانه راځي په دې لغوي معنا باندې قرآن کې استعمال شوی ده. ولا یأتونک بمثل الا جئناک بالحق واحسن تفسیرا، اے نبی دی تا ته مثال نه راوړي الا جئناک بالحق، مگر تا ته موږ حق راوړو و احسن تفسیرا، او داغي خوزا حد بد تکو. نو احسن تفسیرا تفسیر په کوم معنا شو؟ لغوي معنا بیان او تفسیر لاغي. هب اصطلاح علماء کی تفسیر ستا وایي، په اصطلاح علماء کی تفسیر یو تعریف ابو حیان صاحب کړه البحر المحیط کې، چې علم يبحث فيه ان كيفيه النطق بالفاظ القران. دا داسې علم دی، يبحث فيه عن كيفيه النطق بالفاظ القران ومدلولاتها، چې په دې کې باس کیږي د کیفیت د نطق په الفاظو د قرآن، چې الفاظ د قرآن به په کومه طریقه وي، او د هغې مدلولات چې د دې معنا نه کوم دې لفظ نه کومه معنا راووته، و احکامها الافرادیه والترکیبیه، و احکامها الافرادیه والترکیبیه.
ومعانيها التي تحمل عليها حالة التركيب، او داغيها معاني تحمل عليها حالة التركيب وتتمات لذلك. عندي الفاظ التشريط تغوري دالبزي تشيويلا تشيبحث فيها كيفية النطق بألفاظ القرآن. لدينا معلوم شو جغورا مخي مفسرين با علم ده قرات هم بيانه دي وجنا من تاسو شكل التفسير غورو كنا هر تفسير با اول كي دي ذكر كري چه بلانكي قرات دسي ده بلانكي قرات دسي ده نافع دسي ويله ورش دسي ويله از من تاسو تفسيرونه كي دانشتا ها اغا مخينو تفسيرونه كي علم قرات بباكي هم بيانه دو وزمان ستاسو پا تبشير كي علم قرات نشتا. دوهما مدلولات يا مدلولات مانا دادا اغا الفاظ بباكي ذكر كي علم اللغات شي پا يباني تشريط الفاظ كي اذا لبزنا مانا دا امدارنگی احکام والافرادیه و ترکیبیه علم صرف و علم نحو پا دیکی بیانی علم بیان علم بدیع ام پا کی بیانی او معانیها التي تحمل علی حالت ترکیب پا دیکی دا ذکر کئی چیگین حقیقی معنی کما دا مجازی معنی کما دا ام پا دیکی ذکر کئی او تتمات لذلك معرفة الناسخ بالتفسير كي ناسخ بيانيه جدا ناسخ ده منسوخ ده ام دارنگي سبب دو نزول جدي آيات سبب دو نزول سده دا تتمات من انشاء الله منگو سبيانو ام دارنگي يوزي كي قرآن كي مجمل ذكر شه بلزي كي داغي تفسير شه ده دا طلب بيانيه دویم لپس دے تاویل تاویل خوب لغت کی ماخوز دے دا اولنا اول اول ویلکی الرجوع الى الاصل اصل تا رجوع کول عربی آل الیه اولا و مآلا آل إليه أولا ومآلا فمانا ذا رجع غيت رجوك هب استلاكي تاويل ستوي نيو استلاد السلب دا يو استلاد متأخرين دا استلاد السلب كي تاويل أو تبصير يو شيو تاویل او تفسیر یو جو کم تعریب چی دی تفسیر دی دا بینی تعریب دا تاویل هم دی دیو جا ابن جریر رحمه اللہ اکثر لپس دی تاویل تفسیر دی پار استعمال ای اچی کل تا سکوری تفسیر ابن جریر التبیدی سی لگی القول فی تاویل قوله تعالی القول فی تاویل قوله تعالی نو تاویل پا مانا دا تبصیر تبصیر دا دے کلوی اختلف اهل التاویل فی هذه الآیہ تاویل والا اختلاف کرے نو تاویل زمانا تبصیر والا پا دے کی اختلاف کرے او یو دا متاخیرین استلا دا متاخیرین کی تبصیر جدا دے او تاویل جدا دے ہمیں متأخرین پر اصطلاح کی تعریف تاویل چاہتا ہوئی صرف اللفظ عن المعنى الراجح الى المعنى المرجوح لدلیل یقترن به صرف اللفظ عن المعنى الراجح الى المعنى المرجوح صرف اللفظ دے دے معنى راجح نہ چاہتا
معنا مرجوع حتى هذا صد وجنا لدليل يقترن به ديو دليل دو وجنا ترى أولاك إذا راجح معنا دي بريقص تو چر تلاري مرجوع معنا تلاري ديو دليل دو وجنا يو قريني دو وجنا دي تتاويل وي نو التفسير أو التاويل خود السلب بنزي أو شيشو مترادب شو او نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم دقہ معنی مترادب استعمال کرے دا عبداللہ ابن عباس تھا اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل یا اللہ پہ دین کے اولا پوئی ورکا او پہ تاویل بانی پوئی کا التم تاویل پہ معنی تفسیر شو لیکن خلب و فرق کو نو فرق بید خلب پہ نیز اغدا دے چی تفسیر چاہتا ہوئی تفسیر اگر تو ہوئی چی اگر پا قرآن کی راغ لئی یا پا احادیثوں کی راغ لئی ناگر تب تفسیر منگو آئیو زکر معنی اخکارا دا اللہ اکڑی دا رسول اکڑی دا او تاویل با اگر تو آئیو استنبطہ العلماء چی علماء پا خپل اجتہاد اگر استلی قرآن نا نہیں معلوم حدیثوں نا نہیں معلوم علماء بخبل اجتهاد را استلی اغیط بتاویل وایو دید وجه نباز علماء وی چی تفسیر اغیط وی تعلق بر روایہ چی دا اغیط تعلق در روایت سری اغیط بتفسیر وایو او تاویل ما یتعلق بالدرایہ چی دا اغیط تعلق در درایت سری او چاویل یا تفسیر دویم فرق چادا کرے چی تفسیر اکثر ما یستعمل فی الالفاظ و مفردات یا چی دا ظاہر لپس تشریح کے چی انفاق سمانا دا رزق ستا ہوئی مفردات تو تفسیر دیتا تفسیر ویلے گی او تاویل چی دے اکثر ما یستعمل فی المعانی والجمل چی تا دا آیات مطلب بیان کی جی را دی آیات ندا مطلب معلوم شو او دی ندا خبر معلوم شو دا معانی او جمل بیان اولو تا تاویل ویلے کی دا فرق چاکڑے دے ہمیں دا دی فیدی دا پوروائی دا پارا زین کی دا کینا وی تفسیر علماء درے قسمت تقسیم کرے دے بازار کی جسونا تفسیرونا منگتا ستا ملاوی گی مختلف دا تفسیرونا رجع گوارا دری قسمونا تا دا دری قسم تفسیرونا دی یو توی لگی گی تفسیر بر روایا او دا غینا دویم تعبیر کی گی التفسیر بالماثور التفسیر بالماثور مانا اغا تفسیر چی ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم ده صحابونا یا ده تابعینونا نقلی دویم قسم اغیط ویلے کی تفسیر بالدرایا التفسیر بالدرایا دویم تعبیر تی کی تفسیر بالرائی تفسیر بالرائی بخبل اجتہاد او بخبل استنباط بانی تفسیر ہوگی درہم قسم تفسیر بالاشارہ دا تفسیر بالاشارہ او دیتا تفسیر اشاری وی دا تفسیر اشاری مستقل تفسیرون ہم پشتا او دی مفسرینو خپل پا دیت تفسیر کی پخپل ذکر کردی مشکلہ تا قسم نہیں معلوم بیا بشک کی پریوز جدا اس لات سے بالاشارہ او من حیث الاشارہ دا بالاشارہ او من حیث الاشارہ دا کم تفسیر دے تفسیر اشاری دے ہا اول قسم اس راشی تفسیر معصور چاہتا ہوئی ذہن تم پورا پریوزی تفسیر معصور اگر توے لگے گی چاہ اگر نقل شوی خپل پا قرآن کے یاد رسول اللہ سم پر صحیح احادیثوں کے او یا صحابوں اگر نقلی قرآن کی تفسیری
احاديثو کی تفسیری یا اقوال د صحابو کی داغی تفسیری غداغی مثال قران کی راغله کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود اول کی دا آیات راغه دا لپس د من الفجر وسرنو نو بعض صحابو په ظاهری معنا واغستو بالخ لاندې به تور تار او سپین تار کې خوستو خوراک کاک به کو تر څو پورې چغې به په نظر راغې ځکه تیاره به بجلی نه خو به نه وي الله پسې رستو د آیات نازل کو من الفجر چې نه دا خیر طبیعت کم دی سبا دی دا تفسیر چا وکړو په خپله قرآن وکړو دې ته تفسیر بالماسور وایي احادیثو کې د هغې دپاره مثال کله چې دا آیات راغې الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانکم بظلم نو دا آیات په صحابو باندې ډېر ګران ولګېدلو ویل اذ الله نبی من کې کم یو تن دی چې هغه ګناه نه یې کړي صحابو ظلم په کومه معنا واغستو په معنا د ګناه سره نبی صلی اللہ علیہ وسلم ته تفسیر وکړو په حدیث کې چې نه دلته د ظلم نه مراد غټه نوعه د ظلم ده چې هغې ته شرک ویل کیږي واړه ګناهګونه ته نه دي مراد بلکې شرک ته مراد ده ورته ویې ویل چې تاسو قول د لقمان نه دی اورېدلی خپل زوی ته چې خپل زوی ته ویل ان الشرک لظلم عظیم دغه شان نبی سلام تشریح کړی دا د حساب یسیر په عرض عاشر زه ها ویل چې اې د الله نبی ته یې مناقشه چا څه چې مناقشه وکړی شي عذاب به تور کړی شي ولی قرآن کې الله نه وایي فسوف یحاسب حسابا یسیرا زر دی چې آسان حساب به څوک کړی شي آسان حساب به وکړی شي نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل جی نا ذالک العرض دا سچے دے دا عرض دے چاہ سچی مناقشہ پہ حساب کے اکڑے شوا نا تبا دے عرض دا لے دا دی کڑی دی سی تو نہیں ولی دی کڑی دی دا دی کڑی دی زاوس نگورا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تفصیل پاگیو کو کنا دیتے ہوئے لگی یا وعدو لہو من وعدوا لهم ما استطعتم من قوة نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے قوت تفسیر پچا کڑے دے پر رمی الا ان القوة الرمی داغ تفسیر شو ابھی ازین کی دا کی نہ ہوئی دا قسم تفسیر اللہ پخپل او کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل او کی پسی حدیث کی بس دا تفسیر کو بالکل مقبول دے دیکھی اچ شک شو بچتا دے نا ولی اللہ د خپل په کلام په مقصد ټول انسانان نه خپویږي او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په قران په تشریح د ټول انسانان نه خپویږي دغه باغ الله نازل کړی دی د پاره د تشریح چې ته به خلقو ته تشریح کې وانزلنا الیک ذکر لتبین الناس ما نزل الیهم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته یو شان تشریح وکړي بس موږ د پاره بیا نور تفسیرونو ته ضرورت نشته هم پات شو اقوال د صحابه او صحابی را اولګیږي د یو آیات تفسیر وکي او په صحیح سند باندې د صحابی نه دا تفسیر ثابت شي نو آیا دا تفسیر د صحابی په کومه مرتبه کې ده حجت ده که نه ده موږ له بل تفسیر کولو سره جایز دي که نه دي جایز اس دا ذکر گئی نو دا امام حاکم رائے دادا مستدرک کی دا قول نقل کرے ان تفسیر الصحابی الذي شهد الوحی والتنزیل وی صحابی اغا صحابی چی اغا نزول دا قرآن پا وقت کی موجود اغا چی کم تفسیرو کی لگو حکم المرفوع نو اذا بم حکم د مرفوع کی اذا د شول کدا تفسیر چا کړه ده
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کڑے دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تفسیر مقبول ہو کنا دا قصیدہ تفسیر بم مقبولی ہم ذہن کے کی نہ وہ امام حاکم دا خبر مطلق ذکر کرے یقین دا ہر صحابی تفسیر چی صحیح ثابت چی دا پا حکم دا مرفوع کی وی لیکن علماء وی چی نا قول او تفسیر دا صحابی با علا حجتی پا حکم دا مرفوع کی چی آغا پا بارد نزول کی دی آیات نزول متعلق صحابی قول کرے یا آغا تفسیر کرے چی پاک اجتہاد چلی گی نا دا بے پا حکم دا چا کی حکم د مرپو کی بھائی یو او دویم شرط آ رہے دویم شرط چدابت صحابو نا دا صحابی چی کم دے نو مشہور بپ نقل پہ اسرائیلیاتو کی نہیں او بندہ خبر بد اگ قبیلے نے نہیں چھپا کہ اجتہاد او رائے پہ کی چلے گی رایا او اجتہاد بپ کی نہ چلے گی بولے کہ چرتا رائے او اجتہاد پہ کی چلے دو نو بیا حکم د مرپو کی بنائی کی دے چھتا با دی صحابی اجتہادی نور پا کی دا تفصیل کرے دے نو دے دے وجہ نت صحابی قول پا دے مرتبہ کی راگے نو کہ اولی درجی نو پا حکم د مرپو کی دے کہ اولی درجی نو نو بیا موقوب دے کو لیکن موقوب تفسیر د صحابی دے لان دے تفسیر نہ غورا دے کنا زکا غورا دے شیاغی پا وقت دے نزول دے قرآن کی دلو بل پہ لغت بانی پیدل فصاحت بلاغت پہ مقاصد دا کلام پیدل نداغت تفسیر اغور شو حسل عرم چی دا تابعین نا تفسیر نقل شی مجاہد نا تفسیر نقل شو اکرامہ نا نقل شو دا غشان سعید ابن مسیب نا وغیر ہے دا تابعین نا چکم تفسیر نقل شی تو بدی کی بید علماء اختلاف دے جدی بس حکمی بعض علماء دا پا معصور کی حساب کرے بدا پا حکم دا معصور کی بالکل معتبر بھائی ویزہ کا جدی تابعین دا تفسیر دا صحابون از دا کرے غالبا او دویم قول دا علماء دا دے چنا دا بم د قبیلې د تفسیر بر رائے نه تفسیر بر رائے کې بدا عیسابی تفسیر بالماسور کې بنی عیساب ابه تفسیر ابن جریر هغه په دې خپل تفسیر کې هم د صحابه او تابعینو نه اکثر اقوال په تفسیر د قران کې نقل کړي خزین کی گورے خبر ادیس رکیے نہ وہی تفسیر ابن کثیر والا ذکر کرے دا فیدنا کا خبر ادا اغدا گور تابعی قول چکم نہ کر لے سم دوارا بے اعتماد پہ نہ کہ سوچ بہ پہ کہ ولی اغوائی ان تفسیر ان اکثر تفسیر الماسور قد سوريا الى الرواة من زنادقة اليهود والفرس ومسلمة اهل الكتاب ويدي التابعين اذا اكثر تفسيرون نقل كيري دادي تدجان نقل لي يا يهوديانو يا فارس والاونا يا اغالي كتاب في الاسلام كي داخل جي ويدي او اغ زڑے خبر سكي من تيرا نقل كاي اگا مثال بطور باني دی بریلین مولین تا دسی عجیب ناشنا واقعیت معلومی دی اولیاء و متعلق من تصرت خبرم نی اگر پی جو نمنا لا کسی خلا پریدا و لیکن اگر تا دسی معلوم دی پلانکی ولی دا اکڑو پلانکی ولی اگر اکڑو پلانکی اگر سا اکڑو اس کدا مثلا علی حدیث و مذہب تر آگے او اگر زڑی ببولا لے وی نو آم علی حدیث من پی گمان دا کی جگی ندام دا علی حدیث و خبری حال دار اشتاق دا علی حدیث و خبری ندی و شیعہ ما غزول نقل کئی کنا دقه سوی علی کتاب پا اسلام کی داخل جیوی دی اگی اگر زڑی پا بولا لی نقل کردی دی او دی تابعینو تیس کردی دی نقل کردی نسو با بکے سوچ با بکے دید وجه نا دا پیغمبرانو متعلق چکمی قسی دی
داغی معجزات و متعلق چکم کسی دی، یا داغی دی کتابون و متعلق چکم کسی دی، یا اصحاب الکاپ متعلق کمی کسی دی، یا ارم ذات العماد داغی دی خرون و متعلق چکم مسئلی دی، سحر بابل عوج ابن عنق او دا قیامت متعلق چکم علامات بیان کری دی، وی خرافات و مفتریات اکثر دا ذہن جوڑ شوی دی دے دو وجنا پدی تفسیروں کی جسٹڑے پوری کرنا ڈیر ناشنا کسی بستا دماغ بہت الٹے شیشدہ اس سوئی نہ دے وجہ تب نقل کے نا اب پازے پرے دے ترچو پوری سی ثبوت داغی ران جی ہم دے وجہ امام احمد رحم اللہ وئی وی ثلاثتن لیس لا اصلن دری خبری دی سیدی چی داغی گورا اصل بنیاد نشتا صحیح سند داغی نشتا یو ات تفسیر اکثر دا تفسیر دا چا دا دقا تابعینو سندی چو گوری نو صحیح سند بانی داغتا نشتی رسا ولیکن دویما الملاحم دا جنگونا چی راغلی دی صحابو پمنس کے یاد نور قومون سے جنگو نہ راغلی نہ ددی پورا صحیح تاریخ اگل اعتبار نہیں لگا دے ٹیم کے چک یہ واقع اوشی کہنے ایو سوئی بلبل سوئی بلبل سوئی نہ ایو ریو نہ نقل کی بلی دبل نہ نقل کی بلی دبل نہ نقل کی اور تضاد بکی کہ نہیں دادا قصی روانی اور درے مغازی مغازی پورا اصل نشتہ دے دوغ التبصير بالماسور دوام نمبر دي التبصير بالرأي ها التبصير بالرأي مخي من قويل جي علماء التبصير كي بقبل استنباط و اجتهاد نو دو علماء بي اختلاف دي جي التبصير بالرأي جائز دي او كنا جائز دي او دی وقت کی دا اکثر تفسیرونه چې کم دی دا غوره تفسیر به رائے دا اکثر تفسیرونه دا تفسیر به رائے دی اکثر ترجمه هم تفسیر به رائے دی ولی هر یو تن چې کم مد مقابل کم کسی باغ پسی ورتا وای کنا آیات پچا پسی ورتا و کی نزول په یو کی شوی خبره په یو کی دیر اوله کی بده پسی ورتا و کی دا تفسیر به رائے دی چونکہ یہود پسی اور تاوئی چاہ دے نسواروں سے مقابلے پاغی پسی اور رہی چاہ دے ملیان سے لہنجی پو ملیان پسی اور رہی زا مقابل مد مقابل چکم ملائی تو القرآن داول نہ ترخرہ پوری پاغا اور پیٹ کئی دیتا تفسیر بر رائے ہوئی نہ دا تفسیر بر رائے چکم دے اے دا جائز دے کنا دے جائز اختلاف دے دا علماء ہر طرف تا دلائل لی پکی راجح او تحقیقی قول دا دے کچرت دی اجتہاد استناد شویو حدیث تا یا صحیح لغت تا بیدا تفسیر محمود دے صحیح دے بیا استناد اس چے من دلیل دا چی دا تفسیر کڑے دے دے دا کم زین آخذ کڑے یا دے یو صحیح لغت نے آخذ کڑے دے یا یو قول نے آخذ کڑے دے صحابی یا دا تابعی نو دا بے محمود دے او کچرت استناد دی تا نہیں او پخپلا مرضی کڑے دا تفسیر قسم مضموم دے دا بے خنہ دے دا ٹک نہ دے سلورم قسم درہم قسم آغیت توے لکی تفسیری اشاری تفسیر اشاری تفسیر اشاری دی تو لکھی گی تاویل القرآن بغیر ظاہر ہی ظاہر کے قرآن یو مطلب دے اور ترا لگی صداغی بل مطلب بیان ہے خلی اشارت خفیہ پٹی اشارے دے وجن اشارے تن پہ نہ پوئے گی تذر الارباب السلوک سوپیان نہیں دا پیران پیران او صوفیان
او تصوف والا اغي تخکار کی یو اس ما زړه کی الله د سیوا چول ما څوک الله اس ما زړه کی د سیوا چول چې د آیات نه نام صلا معلومي او دې کی دې طرف ته اشاره ده ظاهر کی نستا اشارات یې هغه ته نه هغه طرف ته توجه یې او هغه پټې اشارې د وجه نه هغه ته ځي همې دا تفسیر اشاري صوفیان کوي او په دې مستقل تفسیرونه لیکل شوي عبدالله تستری کی تفسیر دی محی الدین ابن عربی دا هغه تفسیر دی دارنگی روح المانی سے اپنا دے دا تفسیر بھی رائے دے ابے پاخر کی من حیث الاشارہ پاخر کی بے تفسیر اشاری دے دوانا قسم تفسیر ہے کئی تفسیر بھی رائے ہم کئی اور تفسیر ہم اشاری ہم کئی ہمیں دا تفسیر اشاری علماء وئی مقبول بوی خو په یو څو شرطونو یو شرط دا دی چې دا کوم تفسیر تکیه د ظاهر د نظم د قرآن سره به مخالف نه وي یو که د ظاهر د نصب ظاهر د آیات د قرآن سره مخالف وو دا تفسیر به معتبر نه وي یو دویمه دې تفسیر سره به دا دعوه نه کوي شگین دا اشارہ مراد دا او ظاہر مراد نہ دے بلکہ دسی بوئی چی ظاہر دا دے خو زمنان دی تم پک اشارہ کی دلے شی ادویم شر شو درہم دا تاویل بڑیر بعید نہیں بلکل دا ظاہر نہ بعید دی لبسر اعتبار نہیں لیکن مثال پتور قرآن کی اللہ تعالیٰ وَإِنَّ اللَّهَ لمع المحسنين الله تعالى ذا چا سره ده محسنين سره ده لمع لام ده تاکید ده او ما عاد معیت ده پار ده الله تعالى لمع المحسنين سره ده محسنين نه ده اوس تفسیر اشاری والا را لګیدل اغي لمع انا صيغه ماضي جوړه کړی ده مانے دا سکڑے دا وی اللہ تعالیٰ لما پڑکا کڑے دا محسنین ہوتا ورز باطل مانا دا کنا دا لما لام دا تاکید معا دا معیت نا دے اور اولا گے دا لما نے نسا جوڑ کو سی غد مازی تی جوڑا کڑا دا قسم تفسیر دا بٹک نئی سلورم شرط ادا دے چې دا به مقابل نه وي د شرع سره او د عقل سره که داسې تفسیر اشاري دې وکړو چې د عقل سره منافي وو یا د شرع سره منافي وو نو دې له به هم اعتبار نه وي او بل چې دا کوم تفسیر تر وباسي چې یاره دې نه دا معلوم شو نو د دې تایید به یو حکم شرعي کوي یو شریعت کې به دا مسله ثابت وي نو که تا استنباطن د آیات نه راویسته ټیک ده که په دې شرطونو کې یو شرط پکې نه و بیا به دا تفسیره معتبر به صحیح رهی نه دې ته تفسیر اشاري وایي اخرنۍ خبره چې موضوع د قرآن څه ده او سبا له به انشاءالله سورة فاتحې درس به هم شروع کړو سبا نه بیا ترتیب انشاءالله زه د تفریح به هم برابر کړو صحیح ترتیب باندې به روان کړو نن به په دې ځای بس کړو انشاءالله.